السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگر زیم استاس روز استاس ملگر اسیم خان او پختو ورڈ کی عزت استا ہر کلے ملگرو پی ایس ایل سیزن 5 ڈرافٹ دیر زیات رانز دے دے او ددین پہلا سی دے پی ایس ایل کمیٹی تر اپنا کم فرنچائز تا ڈیڈ لائن ور کڑے شیو دا پلیئر ریٹینشن ہم ختم شوی دے کم کم پلیئرز ریٹین شوی دی کم کم پلیئر ریلیز شوی دی کم پلیئرز دا پی ایس ایل ڈرافٹ پہلا بار حصہ بوی او کم پلیئرز دا پی ایس ایل ڈرافٹ کی دے زلہ ندی شامل دے ہر سبارے کی معلومات تمہوں گا تاسو لدر کو بدی ویڈیو کی خود آگے نہ پہلا کہ تاسو زمہوں گا چینل پختو ورلڈ نہیں سبسکرائب پڑے نو سبسکرائب ہے کئی رازے چی دا ویڈیو شروعات ہوگو ملګرو دا ټول نه پہلا خو د خوشحالۍ خبرې نه به شروعات وکړو څنګه چې تاسو ته پته ده د دې نه پہلا چې څونه د پی ایس ایل سیزن تیر شوي دي د هغې زیات تر میچز به په یو ای کې په دوبۍ او شارجه کې کیدل او یو څو میچونه به په لاهور یا په کراچۍ کې کیدل خو دې ځله پی سی بی دا فیصله کړې ده چې ټول پی ایس ایل میچز به په پاکستان کې کیږي او د لاهور او کراچۍ سره سره راولپنډي او ملتان به هم د پی ایس ایل میچز هوسټ کوي زیادتر ملګری دا وایي چې پېښور ولې د پی ایس ایل میچز به نه هوسټ کوي نو د هغې وجه دا ده چې پېښور کې کم کرکټ سټیډیم دی ارباب نیاز کرکټ سټیډیم په هغې کې د کنسټرکشن کار ډیر زیات پاتې دی او ناممکنه غونتې ده چې دې ځله د پی ایس ایل میچز هلته وشي او بل کال له امید لرو چې د پی ایس ایل میچز به هلته ارباب نیاز سټیډیم کې کیږي ملګرو پی ایس ایل ڈرافٹ کی دا پلیئر لسٹ خو ډیر زیات ته ہوئے سو هغه پلیئران نمونه به زه تاسو ته واخلم کم چې د پی ایس ایل ڈرافٹ پہلا بار حصہ دی یا پی ایس ایل کی کم بیک کئی نو په هغې کې د ساؤتھ افریقہ ڈیل سٹین ساؤتھ افریقہ ہاشم آملا آسٹریلیا کرس لین آسٹریلیا بین کٹنگ د انگلینڈ جیسن رائل معین علی عادل رشید اوزا شانتی د افغانستان راشد خان محمد نبی مجیب الرحمن محمد شہزاد حضرت اللہ زادائے ہم شامل لے اور دا انگلینڈ ٹام بینٹن ہم شامل لے اور دا پاکستان شرجیل خان بدیز اللہ دا پی ایس ایل کی کم بیک گئی دا شانتی کا دہا کا پلیئران نمونہ واخلو کم چیزیں اللہ دا پی ایس ایل حصہ بنوی نو پاگے کی اے بی ڈی ویلیئرس سٹیو سمتھ کم چیتے زلار ملتان سلطان پکڑے ہو خود انجری او دا ورلڈ کپ دا تیارے دا وجہ سرا یا پی ایس ایل حصہ نہ ہو دا شانتی اینڈرو رسل او کور اینڈرسن دا هغه پلیئران دي کوم چې دې ځله د پی ایس ایل حصه بنوي دا شانتي هر فرنچایز ته د 8 لوبغاړو پوری ریټین کول اجازه ته کم کم لوبغاړي ریټین شوي دي کم کم لوبغاړي ریلی شوي دي که شروعات د کوټا گلیډیټرز نه وکړو کوټا گلیډیټرز چې کم پلیئرز ریټین کړي دي په هغې کې محمد نواز سرفراز احمد شین واٹسن احمد شہزاد عمر اکمل محمد حسنین او نسیم شاہ شامل دي نا شانتی کو گرو چی کم پلیئرز کوئٹا گلیڈیٹرز ریلیز کری دی نو پاگی کی انور علی دانش عزیز ڈوین براو ڈوین سمیت فواد احمد غلام مدثر ہیری گرنے جلاد خان میکس والر محمد اصغر محمد اعظم خان محمد عرفان جونیئر رائلے روسو ساؤتھ شکیل اور سہیل تنویر شامل دی میرا بس کا ملتان سلطان تو گرو ملتان سلطان چکم پلیئرز ریٹین کری دی بھائی کی محمد عرفان شاہد افریدی جیمز وینس جنید خان علی شفیق شان مسعود اور محمد الیاس شامل دی را شانتی کو گرو ملتان سلطان چکم پلیئرز ریلیز کری دی مپائی کی اینڈرو رسل کرس گرین ڈین کرسچن حماد اعظم جوائے ڈینلے جونسن چارلز لوری ایونس محمد عرفان خان محمد عباس محمد جنید نکولس قرآن نعمان علی قیس احمد شکیل انصر شعیب ملک سٹیو سمتھ ٹام اورس عمر صدیق شامل دی دینا بس کا لاہور کلندرس تو گرو لاہور کلندرس چکم پلیئرز ریٹین کری دی بھائی کی فخر زمان محمد حفیظ شاہین شاہ فریدی ڈیوڈ ویسا عثمان شنواری حارث رعوف سہیل اختر اور سلمان بٹ شامل دی دینا بس کو گرو لاہور کلندرس چکم پلیئرز ریلیز کری دی پائی کی اے بی ڈی ویلیئرس آغا سلمان اعزاز چیما اینٹون ڈیوسچ اسیلا گنراتنے برینڈن ٹیلر کارلوس بریتھویٹ کوری اینڈرسن گوہر علی ہارڈس الجوئن ہارس سہیل حسن خان محمد عمران راحت علی وکی ویسلز ریان ٹنڈوس چارجر سعد علی سندیپ لمیچانے
उमेर मसूद और यासर शाह शामिल ने। देना पस के इस्लामाबाद यूनाइटेड तो गुरु इस्लामाबाद यूनाइटेड की कम प्लेयर्स रिटेन करी दी भाई की शादाब खान महिम अशरफ आसिफ अली लुकरोंकी हुसैन तलक अमाद भट्ट मूसा खान और रिजवान हुसैन शामिल दी। देना पस को गुरु ची इस्लामाबाद यूनाइटेड कम प्लेयर्स रिलीज करी दी पाई की एलेक्स हेल्स कैमरन डेलपोर्ट चैडविक वार्टन यान बेल मोहम्मद समी नासिर नवाज फिलिप सॉल्ट रोमान रईस साहिबजादा फरहान समित पटेल वकास मकसूद वेन पार्नेल जफर गोहर और जाहिर खान शामिल दी। देना पस कराची किंग्स तक गुरु कराची किंग्स की कम प्लेयर्स रिटेन करी दी पाई की बाबर आजम मोहम्मद आमिर इमाद वसीम इफ्तिखार अहमद आमिर यमीन उसामा मीर और उमर खान शामिल दी। नाशांति को गुरु कम प्लेयर्स की कराची किंग्स रिलीज करी दी मुफाही की एरन समर एबरार अहमद अली इमरान अवेजिया बैंडंग कॉलिन इंग्रैम कॉलिन मनरो जाहिद अली लियाम लिविंगस्टोन मोहम्मद रिजवान रवि बुबारा सिकंदर रजा सुहेल खान और उस्मान शिनवारी शामिल दी। देना पस का पिशावर जलमी तो गुरु पिशावर जलमी की कम प्लेयर्स रिटेन करी दी मुफाही की हसन अली कारन पोलट वहाब रियाज कामरान अकमल डैरन सैमी इमामुल हक और उमर अमीन शामिल दी। कम प्लेयर्स ची पिशावर जलमी रिलीज करी दी कहा है तो गुरु मुफाही की एंड्रू फ्लेचर क्रिस जॉर्डन डेविड मलान इब्तिसाम शेख जमाल अनवर खालिद उस्मान लंडन सिमन लियाम डॉसन मिसबाउल हक नबी गुल समीन गुल समीउल्ला सुहेब मकसूद सैमन मिल्स उमेद आसिफ वकार सलाम खैर वेन मैडसन शामिल दी। द पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 5 ड्राफ्ट पर 25 दिसंबर मांझी पलाहौर की गई पदी ड्राफ्ट की प्लेयरान पिंजो कैटेगरीज की तकसीम शिवी कमची प्लेटिनम डायमंड गोल्ड सिल्वर और इमर्जिंग कैटेगरी थी। ना शांति हर टीम पर द प्लेटिनम नदरे डायमंड नहुम दरे गोल्ड नहुम दरे द सिल्वर न पिंजा और द इमर्जिंग न दो प्लेयरान सेलेक्ट करे थी। द मुकम्मल प्लेयरान लिस्ट तपारा और द नूरू ड्राफ्ट बारे की मालूम तपारा PSLT20.com.pk विजिट करें। और शांति मारी इजाज़त रा गई खुदाई न पहला का जमुगा चैनल था सुनी सब्सक्राइब करें प्लीज़ सब्सक्राइब करें अल्लाह पामा।